وعلیکم السلام خبر خبر شکر دی او جمع عمره غلیو ته درې په حوالہ سره چې کوم دینو دی مسافر وتا او دی مرګر تلک معموله غونډه کې شاندې پیغام ورکا بالکل قام دے بالکل سوچ کے کلا وائس کا مطلب سٹارٹ اپ کو جو اندر کا دیا مقام ہے بالکل جی بالکل کوئی نہیں ہے بالکل ہاں ایک پلے مقام بالکل جی بولے زیرے ہاں اور ان شاء اللہ سب چینل کو چینل دے گا ہاں بالکل بالکل ہاں دیپا یہ بکرو Thank you.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه چې تاسو وګورئ زمونږ دا ویډیو زمونږ د غالي کې خپلې طرح ده تاسو زمونږ دا ویډیو خوښ شوی نو پلیز زمونږ دا ویډیو لایک کړئ او شیئر یې د خپل ملګرو سره او کمنټ وکړئ چې آئندہ داسې نوې ویډیو جوړ کړم او کجوري نه کړم.